د ټي ټي پی په دغه تاسو ډیر جوړ نظر ده دا ویل کیږي چې یاره مفتی نورولی کوم دغه موجوده کمانډر ده یا چیف ده یا مشر ده داغه نه خپل ګروپ ناراضه ده او دغه مینس کې اختلافات ډیر زیات تاسو په دې اړه څه وایئ چې هغه اختلافات شته او ټي ټي پی تاسو په خیال څومره مضبوط ده دیو ټي ټي پی ته د عوامو سپورټ نشته دا یو ملټنټ تنظیم ده او هغه کې اختلافات څه طالبانو کې اختلافات دي کې اختلافات شته او دغه خبره دی ورس پر ورس کمزوري کیږي مضبوطی کی نه ورس پر ورس کمزوري کیږي درې خبره دا چې وسایل به سره ورس پر ورس کمیږي او څلورم خبره دا چې دا عام کادر سي کم دي هغه به ورس دې تراشي دې ته به چې بس مونږ نور سي کم دي دا دغه نشو کولای ځکه چې هغه پیسې چې کوم دوی سره مخ کې وسایل هغه دوی سره وس نشته هغه دي عام کادر سي کم دي هغه بس خوري سبز کی کنه دا بچي به دغه به فیملیز به فامیلو نه به نو هغه به بیا را پاسي او دوی سره به حساب کتاب کوي دا هغه نه مخ کې پکار شي دوی یو سیټلمنٹ ټي ټي پی وای مونږ جهاد کوو د اسلامي نظام نه پاره او زمونږ چې کوم امنیتی ځواکونه خلق مري هم مسلمانان زو ته داخل دي اغه الله اکبر وای دوی الله اکبر وای تاسو په خیال په سم لار دی وخت سوک ته ګوره سم لار خو د کتاب لار ده سم لار خو د کتاب لار ده چې هغه تا ته علما خو یې چیرې په کوم دا کې جهاد د جهاد اعلان سوک کولی شي سوک نشي کولی د جهاد په سره سوک کولی شي سوک نشي کولی ګنه خبره دا چې ته یو ټوکړی کې بے نظام نشه راوسته چې ټول پاکستان کې یو نظامی خو دی یو ټوکړه کې څنګه دی بے نظامی دا خو کې دی نشي ها دا غا خاص ټوکړی د پاره بے لکه چې مخ کې اف سی آر وی دا غو کنه هغه شی ته کولای شي کنه خو بیا هم اورال خو د پاکستان دا غش تا کنه کنټرول په کار وکنه نو حکومت به ول دوی تسلیمي او دا شی دی کنه دا شی دی کینا چې یو کنفیوژن دی ریدم پتہ نشه چې موږ سره پر جنگي کو پاکستان ته پتہ نشه دوی غواړي سر یو کنفیوژن دی روان دی عام خلک به خرابي